زما د ورور قاتل پیدا که قماندانا اته لک صبر وکه ځوانه زه دلته لار سره خبرې کوم خو ځوان څه ما ځوان دی پریکړه هم زه کوم ته رښتیا وایې له تاسو نه پوښتنه کوم او وایې ځواب مو څه دی نشي کېدلی کېدای شي ته څه وایې پلاره بختیار ستا زوی او زه ستا انګور یم ها ساماده ساماده زه پوهیږم خو اوس بختیار د خاورو لاندې دی هو موږ هم یو مړې ډوډۍ ته احتیاج یو یو کس وي چې موږ له دې حالت نه وژغوري زینب ته ښه فکر وکړه زه خپلې دندې ته ځم دروازه خو خلاصه پاتې ده راځه مهرباني وکړه کوم خبر دې ترلاسه کړه کاکا رښتیا وو یو خپلوان مې هم نه خطا کې وو چې بختیار پکې وژل شوی دی د د خپلوان هم په غره کې و قمندانه مه ډارېږه پردی نه دی ستا خپلوان د بختیار قاتل پېژنې رسام کاکا هغه بېشرف څوک دی چې زه لاړ شم وردارې کړم له دې رزیل نه مخکې چې زه حقیقت وایم ډېر به ښه وي معلومه نه ده چې هغه به خپله سزا وګوري او که نه البته چې هغه به خپله سزا وګوري دا به هم موږ ته معلوم شي چې زما بختیار زوی چا وژلی دی ستاسو په اجازه خپله دی اجازه خواندې ځه جلی ځه ښه فکر وکړه زه نه غواړم چې ته خفه شې ته د څه شي نیت لرې قومندانه انسان داسې واده چیرته کوي له څنګ نه مه لرې شه سړیه کم اخلې مېرمنې ساده مېرمنې لږ صبر وکړه یار ما شې ټوپو نه مه وهې دا سر دې دغه تک زویا هې لږ صبر وکړئ لږ آرام شئ کم عقلانو دا ته څه کوې ها اسا کوم دې نه وینې کور منظم کوم کور ته ښکلا ورکوم غلمه غلمه کوي بچیانو زه هڅه کوم دې کور ته زینه تیشان راوړم ښکلې شیان راوړم هې تابلو څه شوه تابلو مو چېرته وغورځوله کم عقلانو یا کوم زینب څه څه زینب ها تا خو یو کار م سم نه دی ډاکټره هغه څوک دلته زړوي وګوره دا څومره ښه شی دی هغه دلته هېڅ ښه نه ښکاري دلته یې زړوم وګوره څومره ښایسته ښکاري کوم ځای کې ښه ښکاري په رښتیا چې دا ځای بیخي بدرنګه که دا څه دی دا خو دې غلی دې ته وګوره غلی شه غلی شه غلی شه
اباده د اولاد مونتنګ د شوای امانات مال دی پدې کاو چوبونه موای د له مون سره د دولت امانات مال دی لږ نه بیت اخلي ها استاد خپل واسه ماته و ډوډۍ خورو ډوډۍ خورو تیار خورو ګور ګور کما خلا بشکه اته درو مت چاکلیټ راوړی دی ها ډیر ښه تا ولې ځان په زحمت کې اصلي خوري رسې چې وی خورو ماته هم راکا الله که چې ته په ما خاندې زله دوی سره سړی شوم شکر مې بخیر ټیر شو یا اپا کار نه وکړ ستونی کې مو باندې کې تر اوسه مې هیڅ کله چاکلیټ نه دلی دلی او ګسترګو کما کلانو ښکارا ته چې نه دلی دلی لمانه ای تل پختنه کوله چې پلار مې هغه غره کې دی کدی غره کې دی ا ګورا قسم خورم چې لږ دی زانه دی په لغه تا و هم خلا او پاز دې درته ما تا و ا سما دا مېرمنه سما دا ما ما تا و خوړه تا و غټلا ما و بایللا تا و غټلا اولم راشوې تا و غټلا ما و بایللا دې سړی تا و ګورا کما کله مې مورې چاکلیټ مې وخوړه د مغزو د حجراتو فعالیت مې ډېر شو ګوره ذهن ته مې وسته راغلل پوهېږې ما ستا لپاره څه کړي ما په خپل انی فکر سره تا ته یو بوتل شربت جوړ کړی ټوکې ګون جلای په در ما تلکې پرول کېدل هلته مې وخېسم او خو تا ته ګډه کوي ادا وخوره او خدای دې شفا درکړي اوپ مورې شاهین رازا رازا ګورا دا زموږ د ډارې نه کایې دونکو خیر کې نه کا چپا کون کې خیر کې نه کا دونکو خیر کې په هر حال شاهینا لګوي په خیر اخلي شاهینا وروره مهرباني وکړه خوشاله اوسې ورینداري زور دا نه درکوم ا څنګه یاست نه درکوم ما او خیر کې دا تاسو ته چې لږ صبر وکړه صبر وکړه ا مورې مورې اما صفای دا کړل دا د ماتا خېسې دي دا نه ماتا خېسې دي ملګری دا مې تاسو نه دا خېستې ا زمانه دي ها ابه تا وګورا تا په هغه دا چا دا کیسې دي اپه تا یې کیسې دي هو هغه ما دا شیا په بازار کې ولیدل د دې لپاره چې خایسته خرید تا ته مې وښسته اګه سما دا اوس په دې پوره شو چې دا څنګه په بازار کې خایسته کړې دا په دې پوره شو چې دې کې دې اصلي نو لیکل شو غلیشی تاسو ته وایم غلیشی زیو کار لرم سمه ده بیا به سره ووینو اوس نه زه خلاص کړم اسامه را زکات د خلاص کا تا تا سه څومره مو سر ما شمانی دراکه کما خلا اشاین کا کما و شرما و مخکې شي اسه د باندې تاسو سره ځینې خبرې لرم دل دراشا دل دراشا جلای ازار کا وای او خدایا د دوی لاس او شرمیدم او درېږي اما تا وګورې زما کما خلانو نو نو شوخی کول موزری کول بی ځای ګرځېدل نشته سما دا سما دا پلاره سما دا شاین لاس لیټرو سره واده وکي څومره کې ښه کا واده وکي تاسو د اخر زمانه ماشومان یې د هر څه په اړه فکر کوئ دا خبره تاسو ته چا خودلې دي ما درته خودلې دي مور مو درته خودلې دي هاي زلال میرمنه تا دا زموږ ماشومان څنګه لوي کړې دي ها څنګه د خبرو نه تاسو ډکړې دي مورې ګورې تاسو په هغه اندار را روان چې دا څوک دی نو اندا چې را روان دی دلګې مشه دی دلګې مشه څومره چاله په نوم لري هو هو ډیر چاله په نوم لري سالانم نه هم چاله ما دی رانګ دی شای ګورې زه تاسو ته خبره کوم خو شاته به نه وایې ابا سره ټول مو زره ما شما ټول ابي ځان سره یې لیوان ته ته بیاي بیا ورسته حال دا ټول الله وګورو نه په کوټه کې ځړاوي او ټول تاسو ځاور کاوي ډاکټر هم دوی دي اګورا دلګه مشه ازنه پوهیږي چې نو دوی سره څه وکم دوی دومره شوق دي دومره مزر دي پر ته چې څوک لري آرام نشي پاتې کېدلای په دوی څه وشول ډاکټر وا مې غلا ول کما خپل څنګه مې درې ځان ورډ خور جلیلا زر د غونډې دفتر ته راشه زر کوي ته څوک یې ها ته څوک یې زما په وړاندې ودرې کې ما نو نه کوم به شرم ما کوم را نو دې لپاره دا څه مته وایې
خالق په دې ډار غلی کوي چې له کورونو نه یې کسان غره ته بیایي. خالق هم غلی پاتې کیږي او دا نور هم غښتلی کیږي. د سازمان لپاره په نښه شوي کسان وژني، پړای په دولت اچوي. خالق له سیمې نه کډې کولو ته مجبوروي او په سختګي اسنادو او کاغذونو کورونه او ځمکې لاسته راوړي. دا څه د قمندان صاحب، دا سړی خو د سیمې تر ټولو لوی شیطان خونه ښکاري. په اړه یې نورې خبرې مشه. همدارنګه لینکو په سیمه کې د مخدره توکو کاروبار هم کوي، د دې لپاره چې ځوانان غره ته بوځي په مخدره توکو یې اخته کوي. ګوره مشه، ته ولې موږ ته دا خبرې کوې؟ او والله چې زما وینې ورته راوخوټې دي. ګوره زه خو وایم چې ټول به یو ځای لاړ شو، د دې سړي ملا به ماته کړو، دلته به یې راوالو. دې کې اوس خبره ده ډاکټره، داسې نه شي کېدای. جنرال صاحب غواړي چې موږ دا رازیل د جرم پر مهال ونیسو او عدالت ته یې وپېژنو. څنګه کولای شو چې هغې سیمې ته پټ لاړ شو او دا سړی د جرم پر مهال ونیسو؟ په دې ورځو کې د هغه څو مالونه مردار شوي دي د همدې له امله. تا او جلیل با د وترنار په توګه حق کلی ته لاړ شوی. شاهینه، ته او زه د زراعت انجینیر په صفت هلته ځو. مشا، تا وویل چې زه د وترنار په توګه هلته لاړ شم. زه ولې وترنار شم؟ مشا غواړم چې د وترنار څخه رتبه مې لږه پورته اوسي. ډاکټره، تا ته څه توپیر کوي چې د حیواناتو ډاکټر شي او که د انسانانو؟ توبه خدایه. اصلي ته په دې دنده کې نه یې، ته باید نور هم آرام وکړې. قومندان صاحب رښتیا وایي اصلي، مه خفه کېږه. هغه شربت نو، هغه شربت ډېر ښه شربت دی، سمدلاسه دې ښه کوي. دروازه خلاصه کړه جلای. آفرین، تکړه شه، زر کوه. څه دې وکړل جلیله؟ زه هم نه پوهېږم چې ما څه وکړل. له خسرنه مې زینب وغوښتله. ته څه وایې جلیله؟ له زینب سره واده کوم، هغه ژغورم، کورنۍ هم ساتم، بله چاره نه لرم. څه وایم جلیله؟ خدای دې سالاره او ستا بخت خلاص کړي. ولسوالۍ ته نږدې ځای کې کمپونه دي، د ډلې نوم سنګوریان دی. هو، د ډلې مشر سردار لومړی بریدمن دی. هغوی بیا دنه ته وځي. نه پوهېږم،
خپل مېز کې څوک نه پرېږدي. دا دې څه کار لرم. خسر پاپا هر څه ځان په هوا ما. پرېمېږه دا دانه دا. بیا خبردار کمن دې خنامه کفا. سمه ده په هوا شو. به پروا یې نشته أغلي. دادا مشرا دلته دی دات سدی دات و یم دانه دی زلار شه وی ترن را ولا از بیا څنګه راغلی مشرا مشرا خیر دیم رستا وک د زفر حالت خنه دی مشرا ایو ټوټه بس نه کوي ډیر نه غوړم زلار شه لاز لره کا مشرا خیر دې لږ زړه راکا اوسله تاسو را ګورم به شرفا رازیلا مردانه اوم دې به شرفا مشرا خیر دې زوی مې روختون ته ولېګا کنه نو مړ کیږي ما ته څه شو مړ کیږي چې مړ کیږي مړ دې شي سم مکو مشرا زوی مې تموتات کړې به شرفې کزه تاسو وېل څه دې وېل څه دې وېل مشرا مشر توب دیخ کارک خیر دی ده زوی در مل نمی وکا سامده زوی دی رختون تلیگ دوم خدای دل تانه رازشی مشرا سامده لگ نورم صبر وکا زویا جغرول کیگی دارا واخلا زویا خزی خبرم اوگ دا واخلا زی زرکا و پسیگا زا مشرا د تلغوندی غراتای بوزا دا هم واخلا لدنه خزان مرګه جوړیږي زبون په درد خوري د مور نازولای زوی دا هم د غرونو کسانو ته ولېګه چې لږ واخه وخوري خوشاله شي زه ته هم یو وترینر پیدا کا قانونو دا ته وای ډیریږي سمادا پاتګه مخکشا زرکاوا مخکشا تسکاوی مخکشا اورورا مونږ زراعت انجینرانیو د کلی مرکز کوم خواته ده دولت مونږ د لپاره را لګلی او چې د دې سیمه زراعتي ستونزې کمې کو زه تاسو او دولت څخه کوم زه ورک شي لار کې خلک مو دروي زه لاړ شي دا سوای قومندان صاحب ورپسې ما ګرځا شاهینا رازا ماشا علاقه چې ته مو ځان ته کار پیدا کړ دا خبره پرې در ډاکټر باید خپل کار ته پام وکړ ما هیره وای تاسو وتر نه رانی مونږ هم د زراعت انجینران سماده امره پر دکی قومندان صاحب زرکا وای هغه راځي ته باید رسیدو لاره پیدا کړو پریده چه غرونو تلار شی ده خلکو لپاره مبارزه او کی تو ظلمه در تا وای لینکو زل دولت سر حساب نلارم شرم ده گناه ده پلارا پا کلی که می ملگری ندی پاته تول غرونو کی دی تول ما تا باد گوری دادو کردانو دوش غوری دلو جگره ده پریمیده چه لار شم منگلخ پلو غرونو سر جگره نکو یوسفا ده بیزای خبری مو پریده گوره ده یوسف فکر دیر که کار کوی ده غرک سانداس زوانانو تا ارتیا لری بس دلینکو کلی که دی زوانان ندی پریخی زوی سرم کار ملارا لومړی دی خپل زوی ولیگا د دې سر زوری پایله به د ښه نوي صلاح الدینا لینکو د زوی شامې پرېږده مشره څه خبره ده جعفر دې ځایونو کې نشته ته څه وایې داسې څنګه کیدای شي پلاره زه غواړم چې لاړ شم زرکوه یوسفه لومړی باید لمانځه ته لاړ شو وګوره اذان کیږي چای تازه دی وروره په دې ځایونو کې خو ما تاسو نه یې لیدلی هو موږ هم ته هېڅ نه یې لیدلی موږ ولې ته هېڅ نه یې لیدلی ته چېرته وې ټوکې کوم ټوکې کوم زه ویټرنر ډاکټر یم دا هم زما مشر دی راغلی یو چې د کلي حیوانات کنټرول کو دوی هم د زراعت انجینران دي
غواړه چې د دولتي د ځمکو اندازه معلومه کړي. سمه ده، موږ ته څه؟ هو په رښتیا چې موږ ته به هغوی څه، موږ له ځمکو سره کار نه لرو، موږ له حیواناتو سره کار لرو. دې ځایونو کې کوم ناروغ، سینه او بغال، ملاریا او یا کوم مرقه حیوان شته چې موږ یې درملنه وکړو؟ موږ سره حیوانات څه کوي؟ ټول حیوانات له لینکو مشر سره دي. موږ دا لینکو مشر چیرته پیدا کړو؟ جعفر چیرته دی؟ لاړه مشره. دروازه خلفه و کړکۍ بنده وه، ومې نه ویل چې ترېنه لرې نه شې. نو هغه څنګه وتښتېده؟ نو ته څه ډول مور یې چې خپل یو زوی هم نه شې ساتلی؟ دروازه ورته ما خلاصه کړه، ډېرې یې وژړل، زارې یې وکړې. مې ویل زه غواړم تازه هوا واخلم، زما هم زړه پرې وسوځېده. تا هم هغه خوشې که ها؟ مې ویل چې دباندې ګرځم، بېرته راځم. ستا د بې پروایۍ له امله داسې وشول. احمقی خزه، احمقی جعفر جوڑه ده، درمانه نکه دلا. پلار تا بده نوائی ها، سامده باور وکا چه ما واجنی. نورو را، والا چه ارتا نوائیم. بیشرف ماهو، تا دومره جرات پیدا که ها؟ کار پریده دل سرا شای، دل سرا جول شای. زمون سر قماندان سای جعفر تکتی دلی دی دی زمین شنشتا شایدان را پاپایی چی بیا بی گولی سرای ختم کن تا ندینی دلی. از تا تا یو سو وایم اپر احتیاجی دا سرای دیر اما ترانگ سیر آماری از زی پر احتیاجی دیر اوڈار کنم. زی لاد شای، طول زمین او گوری پرات دی جعفر دی پیدا کولو نرانه شای. پتا با کیگو، بلا چا رانشتا دارا زیل پر احتیاجی لیوانی سپی گونده دای. مشرا، ما ته د جعفر ځای معلوم دی. چیرته دی؟ راځه مشرا، زه یې راوښیه. دلته دی مشرا، دلته. جعفر زویه چیرته یې؟ جعفر، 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 جعفر زویه، زه ورکشه له دې ځایه. جعفر سترګې دې خلاصه که، خلاصه که زویه. بیا د هغه زهر له کومه پیدا کړل؟ ما درته ونه ویل چې ته وایي نور نه خورې. په هوش راشه زویه، په هوش راشه، سترګې دې خلاصې که، خلاصې که زویه، خلاصې که. مشرا، مشرا، د دې حالت خراب دی. داسې څنګه کېدای شي؟ څنګه کېدای شي؟ جعفره، تا په ځان څه وکړل زویه؟ سترګې دې خلاصې که زویه، پام کوه چې مړ نه شې. مه مړ کېږه جعفره، ته هغه ته وګوره. د مخدراتو کو په کاروبار کې خپل زوی ته هم زیان رسولی ده. هو ډاکټره، څه چې کرې هغه برې دی. مشره، داسې مه کوه، د دې حالت ښه نه دی، باید زر روغتون ته یې ورسوو. زه رسوا کېږم، خلک به وایي د لینکو زوی د مخدراتو کو له امله دې حالت ته ورسېده. هغه بیچاره هلک مړ کېږي ډاکټره، هغه وژغوره. ګوره دلګه مشره، ته خو پوهېږې زه نور یو غریبې در نه یم، ډاکټر نه یم، یعنې همداسې امر شوی دی. ډاکټره، خبره مه اوږدوه او لینکو ته د نږدې کېدلو لپاره دا یو ډېر ښه فرصت دی. هلک مړ کېږي مشره، درته مې وویل چې روغتون ته یې نه وړم. زویه ناز مه کوه، خیر دی، سترګې دې خلاصې که، په هوش راشه. لرې شئ چې زه یې وګورم، لرې شئ. تاسو څوک یئ؟ زه لرې شه کم عقله سړیه، زه ویترنار یم، یعنې ستا غوندې د حیواناتو درملنه کوم، خو په دا ډول شیانو هم پوهېږم. دا هلک دلته په دې غوجله کې څه کوي؟ دا هلک ډېر عاجل اکسیجن ته اړتیا لري. بلا دا چې دې ته باید د آرامولو پیشکاري وشي. د دې هلک څنګه چیغې مه وهئ، د دې هلک څنګه چیغې، د دې هلک څنګه چیغې مه وهه. چا چې د دې هلک څنګه چیغې ووهلې، زه یې ژبه پرې کوم، په پیشوګانه یې خورم. سمه ده، اوس نظر کوه، باید دا کور ته بوزو. په شای کې کور ته یې بیایو، داسې مه ګوره، څه ته داسې راڼې راڼې ګورې. څه ته ګوره، کوه څه چې وایي هغه وکړه. زر کوئ، آفرین، تکړه شئ. احمق اصلا، او دا ډاکټر میرمنه هم په هیڅ نه پوهېږي چې هغوی چیرته دي.
که زه پوه شم چې دا سړی څوک دی د ډلې په ځای هم پوهېږم نو نو بیا د ګنکار دی دا تاسو څه کوئ بخښنه غواړم ترورې دا سړی څوک دی ترورې هغه ماته راکوئ درته مې وویل راکوئ راکوئ دلته راشئ دلته راشئ زما ټول کار خراب که دا چې راکړه د هغه ځای وژغوره نو اجازه درکوي چې فارم ته یې دننه شئ وبه ګورو چې څه کېږي ویل یې هم دلته په تمه شئ الدال گام شاتا ہے سامنے شوائے نا مو کارو کہ ہا گمد کنٹرول اند روس خدا دی خیر کی پر روان دی قماندان صاحب نشی کی دلائی ما ہوز ما زوی تہ ہا زہر نشی ور کہ ولائی مشرا ما پخپل سترگلی دلائی دے ز ہا گ ٹوٹے ٹوٹے کم مشرا ہا گ دے جے کا کس دے کہ ہا گ تہ سو وے تا باقی گو البت چ ز ہا گ مشی اور از واجنم پا خیر راغلائی ناروغ څنګه دی ښه دی ها ښه دی ته څوک یې انسان یې کافیره یې چې داسې یو دم راپیدا شوې ګوره مشره زه په لومړۍ ټولګۍ کې نه بښنه غواړم زه یو تجربه لرونکی او ډېر ښه ویترنار یم مشره دا هم زما مشر دی یو ډېر کم عقل سړی دی خو څه وکړو په دې وختونو کې د ویترنارانو روزون کې ډېر کم پیدا کېږي څه وکړو ښه ما څه وایم هغه زه زما اصلي کار له حیواناتو سره دی خو د انسانانو په داسې تکلیفونو هم ښه پوهېږم واخله نه مشره تا زما په اړه څه فکر وکړو داسې نشي کېدله زه یې نه اخلم ولې دا واخله ګوره مشره دا چې تا سره مو ښه وکړه اوس به له تا نه پیسې اخلو دا خو شرم دی یا فولاده د ویترینار کار دې څنګه کړ که تر اوسه دې نه وي پیدا کړی وګوره زموږ څنګ ته خپله راغلی هو مشره تر اوسه مې نه دی پیدا کړی ګوره ویترینار زه درته څه وایم په دې وروستیو وختونو کې زما حیوانات یا یو مردارېږي دا چې ویترینار یې یو ځل راشه هغوی وګوره په رښتیا چې ما هم داسې یو فکر کوه خو اوس هماغسې وشوه سمه ده دا ډېر ښه کار دی دا کار هم کېږي زه به دا پیسې د بېشکي په ډول واخلم هسې نه هم د زړه نه دی او یڅغلی دی حلال حق مې کېږي مشره دا دوه کسان د زراعت انجینران دي اصل خېز ځمکې څېړي ښه ده ما ته په هغوی څه مشره دا چې ټوله ځمکه ستا ده د دې لپاره مې دا خبره وکړه ګوره مشره زما ذهن ته بیا یو ډېر ښه فکر راغی ګوره زما ذهن ته څه راغلل ګوره زه درته څه وایم اوس دا چې ستا حیوانات مړه کېږي یعنې کېدای شي د خوراک له امله وي د زراعتي ځمکې له امله وي هلته چې کوم واښه شنه کېږي د هغه له امله وي زه دا وایم چې دوی موږ ته په درد خوري کله که هم وي تا امر وکړه دوی به زما د امر لاندې کار وکړي آفرین ښه فکر دې کړی دی ها فولاده دوی هم بیا یو څنګه چې تامر کوي مشره راځئ له ما سره لاړ شئ لینکو مشره لینکو مشره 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 ما غره ته ولېږه زه تیار یم پلار دې خبر دی زویا هغه پرېږده هغه یې لمسولی دی زه تیار یم چې غره ته لاړ شم آفرین سویا دا زه اورېدلې خلک ستا غوندې ځوانانو ته اړتیا لري چې له ظلم نه وژغورل شي آفرین سویا شرفانه زه تاسې جلیله خو قمندان صاحب خو مو نشته جلیله موږ دې وړو سره کار نه لرو لویې ختمه وو فولاده دا ځوان تیار که موږ سره غره ته ځي په سترګو مشره هیڅوک چېرته نه ځي زی صلاح الدینه زی بے زا سر زوری مکوا ز جم پلارا هیڅ کلم نه خکارا د چه دوی چاته خدمت کوي ته د دې لوبه ماشه نشه ګرځې دلای ګور یوسف خپل پریک را کړی دا ته ور سره څه کار لري ز غوړم غره تلار شم او د خپل وکیل لپاره و جنگ یې ګم پلارا تر تو چې دا بیرغ را پیګي ز خپل واکم
کردیم د دولت د دې بیرغ لاندې په ژوند کولو خوشحاله یم خپلواک یم ته کومې خپلواکۍ پسې ګرځې زه له دولت سره حساب لرم پلاره زه دا بیرغ او کومه خپلواکۍ چې موږ ته راوستې دا نه غواړم ته څه کوې زویا قماندان صاحب جلیلا راموسا دې بیرغ لپاره موږ خپله وینه ورکړې ده زه دا بیرغ په دې خاوره کې نه غواړم پلاره د دې خاورې د شهیدانو هډوکې دې ولړزول کم عقله تا غلط کار وکړه صلاح الدینه زوی دې پرېږده د هغه وینه د خپلواکۍ لپاره په جوش کې ده سوکو قماندان صاحب صبر وکړه جلیله هغه بیرغ به په دې خاوره کې د خدای په مرستې سره د تل لپاره ورپیږي خو که نن موږ مداخله کړې وای د دې بې شرف لکۍ مو بیا نه شو پرې کولی سنزه درلو دل وطر نه آقوی خیدی مشرا اکه خواره خواره لدی که وقعی کرده دا آدوی هم دیر خیدی خو حقا نده حقا لکسی نباقل ده نروغ ده کم زوره ده هم داسه ده مشرا اگوره زدر ده سوایم اتا داسه شاده لرشا حال ده جگوم حیوان مردار شوای الگا وقعی را پریکه که اما تای روڑا زباید حقا وسیرم زباله تاثره گرم داکتارا او گوره دا چیزی نبقل ده دیر کم زوره شمای مشرا زماریان راغلل ها راغلل مشرا رازه زوانانو رازه رازه زوانانو لرشا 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 ای گوره زوانانو غرونه ستاسو غوندې ځوانانو ته په تمه دي ها تاسو به د رښتینې خپلواکۍ خوند هغه وخت وګورئ کله چې تاسو قرباني ورکئ ځوانان غره ته لیږي قمندان صاحب ومې لیدل جلیله تل چې څومره لیږم هماغومره پیسې غواړم پوه شو مشره ځان سره کسان واخله چې ستونزه پیدا نه شي سمه ده مشره راځئ وتر نرا مهرباني وکړه زه ډوډۍ خورم که څه دې پیدا کړل بیا ماته خبر راکړه سمه ده مشره سمه سمه ته هیڅ اندېښنه مه کوه اصلا د دې ځای مسؤلیت زما په غاړه دی اضافه مه قدې ښه شه سمه ده سمه ده رازیلا شیطان راته وایي چې دې ته یو زهر لرونکې پېچکاری وکړه چې لاړ شي مردار شي مردار مخی له ځوانانو سره یې مخدراتو کې هم ولېږدول مشره د دې پېښې له جریان نه خبر شوې تر څه وخته به موږ داسې ورته ګورو قمندان صاحب ډاکټره ته له شاهین سره پاتې شه زموږ په اړه هم یوه پلمه ورته جوړه کړه سمه ده سمه ده مشره زه یې تاسو لاړ شئ زه یې لاړ شئ اته یې راوړه چې زه یې وګورم یو ځل وګوره ډاکټره ښه یې وګوره چیا سرتیریا؟ چیا؟ چیا سرتیری نشته؟ دا چیرته لاړه؟ داسې څه خبره ده؟ برید کوونکي کسان دي پروت وکئ پروت وکئ ودرېږئ ودرېږئ دلته راشئ دلته راشئ نږدې شئ نږدې شئ زر کوئ تاسې خو په دې پوهېږئ چې چېرته ځئ ها
تاسی غوندی او خیار زوانان څنګه د ستیر وطن کولشی ها دولت همشته کارمشته درس همشته د خدای لپاره دا تاسی سکوي دا کار خدای ها مونږ په خپل خواخه نزو مونږ یې مجبور کړو زرکاوی کورونو ته مولار شي زرکاوی اله مونږ نشی کولای وروره لینکو مونږ اوس مونږ کورانه وژني زمون کورانه وژ غرل شي زکه غرونو ته زو بل چاره نه لرو دوی به بلوک ته وسپارو جلیله امر پر ځای کې قومندان صاحب خو لومړی باید موږ یو بل کار وکړو نږدې کسان یې هم نه پوهېږي ټول داسې چلند کوي ګواکې داسې هېڅ کومه ډله نشته پیدا کوم یې په یو ډول سره یې پیدا کوم اندېښنه مه کوه ما کله د ګونو غوښتنه په ځمکه غورځولې ده سمه ده زه بیا وروسته اړیکه نیسم پټ معلومات دي زه هم پوهېږم ماشومانو دا له مانه تښتولي ول هغوی دروغ وایي له کوټې نه یې اخیستي دي دا ډول تلیفونونه تا سره څه کوي ته کومه لوبه کوې خو زما د لوبو د خرابولو هڅه دې وکړه وژنم دې وشو قومندان صاحب نور نو تلای شو جلیلا دوی اسکار دي کنه هو قومندان صاحب د بلوک اسکاران دي بابا دوی زمونږ مڼې خوري ولې خوري زویا دوی خو اسکار دي خرڅه وکړو خو مونږ دا مڼې خرڅې کړې دي بابا پیسې به مو کمې شي زرکا به هلکانو زرکا به ټول باغ مو وخوړه زرکا به هله وغورځوه سردار قومندان صاحب دلګی مشه دا څه بې پروايي ده دا څه حالت دی دا څه رزالت دی که مونږ ته راهګر وای اوس مهال به تاسې ټول وژل شوي وای تاسې دلته څه کوئ له سهار راهیسې مونږ دې نږدې ځایونو کې د ځمکې سروې کوله عسکران وږي شول مړ شوې عسکره مړ شوې ښه ده اوس نو هر څوک د خپلې خوړل شوي او مڼو پیسې ورکړي زر کوئ را وباسئ د قومندان صاحب خبره مو واورېده داسې مړې مړې مه ګورئ زر کوئ سمه ده داسې کار بیا ونه کوئ پیسې مو بېرته جیب کې کېدئ کېدئ ما ته وګوره زما رایه دا چې ته عسکاري ډلګی مشر یې راځئ د خلکو باغ په عسکرو شوروئ ها ګوره چو موزه دې خواته یو ځل وګوره دا ماشوم به له دې پېښې نه وروسته له عسکرۍ سره مینه ولري ها سبا ته که وصله واخلي او ستا په ضد غره ته لاړ شي نو بیا کله چې عسکران شهیدانېږي له تابوت نه یې بیرغ تاویږي بیا دا ماشوم به ترې نه د خپلې مڼې حق ونه غواړي ونه غواړي عسکره ها دا څه دي زویا حق دې وبخښه بابا زه د دې عسکرو قومندان یم دا هم د خوړل شوو مڼې پیسې نه زویا نه له دې شېبې نه وروسته که زه له ستا عسکرو نه پیسې واخلم ما ته زهر ګرځي د داسې یو با عدالته قومندان عسکر چې دا ټول باغه مخوري بیا هم کومه خبره نه ده زویا دا پیسې واخله عسکرو چې څه خوړلې حلال دي وي نشي کېدای بابا نشي کېدای خدای دې له تا نه راضي شي داسې دي ها
تاسه تاسه تانه تا وزای دیتا تاکڑای چه لباغو نماره وشکو ویو خیده پریڈا که که دیتا ما ملاماتا دا چه دی ساری خونه خبری واسلی پاکی که داسه چه تانو مرشای زوانان زان سارا بلوک تا بوزا کلا چه من خبر دار که بیای خوشه که امنا پزکی قمانده شکرو باسه چه زبلوکی نیم کنه نو ما با بیا لطاسه طولو سارا کتلی وای جلیلا راغلم قماندان سای بلوک و اسکارو پس از دیر خفا شوایم قماندان سای با حالکانو مو دیر فشار روسته غلی شو دی غوایی خونده ولی چگه واهی شاده دی نور غوایی هنوالا دی لحه غوی نوشر میگا حسن هم خلاص شو داده او گورا دل دست خبره دا دا بی خیلیوان شوایی هاوی چوک وال ساسولا سونا پناک ریزو که کرد وال مخونه پتول مشرا یادم یه بریدو که مال لاسه لاله ها بے شرفانو بے شرفانو بے شرفانو مال میں لاڑ پیسے میں لاڑ زید باندھے اوزے اوزے ٹول مال میں لاڑ بے شرفانو احمقانو تاسے سڑا سڑی ہے تاسے ہسی خوش نہ زان سر ساتم ونی مستر کے نخلاص ہوئی زما مال مول لا سا ورک بیا اخر یہ دل تے نگرا تے ولاڑ ائی لعنت دی نسا دار زیرا دل تے چکبی څه خبره ده چې دا کسان دې راټول کړي له برید سره مخ شو له دې بې شرفانو یې مال تښتولی دی ا دلته څه خبره ده دا څه ګڼه ګوڼه ده غلی شه غلی شه نازا دلته ده نازا غلی شه ازر کوه ازر کوه دې خوا ته راشه ځی لاړ شئ ځی لاړ شئ ځی لاړ شئ خپل کار وکړئ زر کوئ لاړ شئ لاړ شئ حیوانانو راځه تاسې دلته څه کوئ دباندې ووځئ دلتا څنګه راغلی ماخام ته قیامت رامنځته کیږي هو به غوښتل چې د کسانو روح یې پورته شي اسانه ده دومره درمل لرم چې هغوی نه تکړه زناور جوړ کړي خو برید باید په یو مهم ځای ترسره شي په بلوک برید کوو لینکو په بلوک دوه بلاوې خنډ جوړوي د دې لپاره چې هغوی ته سبق ورکړل شي باید عسکر ووژل شي زر کوه زما وخت مه ضایع کوه ماخام ته لږ وخت پاتې دی ښه ده راځه چې ځو څه چې غواړې هغه به درکړم چې کار خلاص شي ماشا عسکران باید وژغورو ګانانو سبا ته به ډېرې میندې وژاړې په بلوک برید کوې ها واخلا لگو خورا مرداری گی لکشی ما پیدا که دا او خورا واسیز غمالای شی اندیخنا مکوا حسنم نور سو شینه شکا ولی زون مرگه برید خوبا وکی لگ پا درد خوبا وخورل شی تیار ده تیار ده نازا قماندانی جعفر پاتیگا پاتیگا
زویا پاسیگا زویا زویا پلارا زویا مادر تنو ویل چې دا زهر مخره ولې دی غوړه زویا داسې نشم کولای پلارا کولای شي زویا کولای شي کنه نو واشرمه ده تا هغه موجوده ده زهر در کړې دی واشرمه تاسو غوړه واشرم واشرم تاسو تاسو غوړه واشرم زنه پریدا لینکو زنه پریدا سلام دې ګرم کښه دا ټول سلام علیکم شو نه یو سم کښه شوې او نه سم مور خپل او ناته شوې او دا سم کا ماشا ماشا صاحب کا او اسما دې خلاص شو زه دې باندې وزه وزه الله صبر وکا سما دې ماشا سما دې ډاکټر ډاکټر دې دې درمل نه وکا هڅه چې غواړې سي درګوم ها ګوره ماشا سما دې ته لګار ما وسان اشوان دې وسه هیڅ مم بکانه زین لار شي پایسه مورا کوي پلار می هغه دومره ډیر والا کانو تا ور کول چې زما ورته اندېښنه پیدا شو وروره دا زماریانه غوندې مو زړه ور کوي دا ځل مال بل ډول غوندې دی چالاکه کوي مو زماریانو کله چې مال مو خلاص شو راشه چې تازه نور درکم راځئ زر کوي راځئ لغه ځای مې ځان ته پوډر واخیسته زه هغه وخت لس کلن وم ملګریا زما ګران ملګریا سان سره داسې مه کوه زه نه غواړم چې ژوند وکړم وروره پام کوه ګوره داسې خبرې مه کوه ما ته وګوره زما نانې ټول تبا کړې ټول یې ختم کړې دي بازار سره یې روږدې کړې دي بې شرفانو څوک روان دی یو کس روان دی غواړه چې عسکرو ته نږدې شي ودرېږه ودرېږه پروت وکړه ودرېږه ودرېږه خپل ځای کې ته ودرېږه پروت پروت وکړه لږ پاتې دی ور نږدې شو دریت پیل کو نازا قومندانې صبر وکړه وخت چې راغی زه درته وایم وړاندې مه راځه لیونیه قومندان صاحب دله سره تیر دی ته ځان مرګی دی قومندان صاحب دا بیچاره مخدره توکو څه حالت ته رسولی تر اوسه لا ډېر ځوان دی دې ته وګوره له ځانه هېڅ نه دی خبر چې څه کوي دا چې هغه له منځه یوسو څه ته په تمه یې قومندان صاحب دا موږ ټول هغې دنیا ته لیږي جلیله شاته کېږو خو قومندان صاحب دا بیچاره پوش نه دی کله چې عسکرو ته نږدې شو هغه رزیلن عذاب هم ته چادونه ورکوي موږ یې د مرګ لامل نه ګرځو په سترګو قومندان صاحب زر کوئ هلکانو شاته موضع ونیسئ زر کوئ زر کوئ هلکانو زر کوئ شاته کېږو زر کوئ روان دي قومندان صاحب پریدا چې راشي دازي آزاد دي ګولې د مخامخ را باندې ګونې سم خبرې کوي قومندان صاحب زر کوي تاسو هم لار شئ پاتې گئی زر کوي
کلا بنده ویه جواندی نسو شاهینا همرم بزای کیگی بیا و نشو دی بلا و بیا زما مخونی بلا بیا ای زما کار خراب کو ژوندی مو نپریدم رازای رازای راجول شی راجول شی دی خواته و دره گی دی خواته و دره گی راجول شی رازای رازای دی خواته و دره گی از زرکمه رازای دلده و دره گی پا کرارا کرارا زرکمه اصلا ماو کنم مشرا سنزانه شراک دارم و گوری اوز و گوری چه ده غرون و سر تیر و ساعت الولی کرده ده نظر زمک پورستوی را پرون و سر تیر اشپات ره کرو ده کار اپنار پا بلوک که یالوی برید پلان کرده خود اچی ده بلوک از کرو ده برید توران ده چمتوالای ده لوده تره کرو تای مرگ جو بلوانه اولا چه لعمالای دیالش تره کرو واجل شل آپینجل از نوری جواندی ونی ول شل به شرفانو به شرفانو دست سنگه که درشی داخوی ده خوب و وقتی پسکر رو برید بکرد مشرا چه خبره ده چه سون زده مستون زشته چه شویدی جعفر خپای زال لگلائی نگرده بی مشرا چه سوائه وی ام مشرا دست باید ونده داره ایگو ها غالک باید وشغورو زویا جعفر زویا داسی مکاو زویا دفلار عمالا می موری پلار می داسی وکڑ صبر وکا جعفر دی خود راشا داستالا مالا وشول لارش استالا مالا وشول پلارا مورتا می سموایا لارا زاینا دی خود راشا داسی مکاو گرانا پلارا دی خود راشا بشرا بکرون واش نماده دورا مرشا اتا سکامی یا فشار پی مراوڑا از نا دی حال کالان دیر خراب دای ملگری یا گرانا اسمارا یا از درکو اسمار خبر او منا دی خواد راشد اسی مکاو زشوان کول نگوارم دی خواد راشد کنون مکار او دای سکاوی سابر او کان تازی دی حالا تارا استم پلارا سابر او کان سابر او کان زویا زویا خدای دی او بخیلین کو مشرا مڑے مورتا پیدا نکا امدا سی دا نا ٹھول زائیو نمی ولا ٹھول در جعفر مڑے ہم رک شو جعفر تا دیر خپاشوا مشرا نور نو ماخپل زوی وگڑا کوکم کارو ما تا خبر راکا ہر وقت چی تو غاڑی پا منڈا رازم او سغرتا دی یوسف دلی گلونا تیر شم صلاحو دینا پو حیگم چی دولادونو در زرس وزوی تا هم نور ده سازمانده کارونا پریگ ده لگین صحفه که ده ده کارونا نه هیچ کم اگتا نرسی گی مشا پا ده وقتی وینا تو یوال ده خلکو وجل ده حل لارا نگانل کی گی هر او رزوانان پا زهرو متاده بی مار کولی تای غرزوی کمو کسانا چی پا بلوگ بریدو که متاد ول تولو تا زهر جنه گولی ور کمی ده رازیل سڑی ده دیکلی تول زوانان ان خپل زوی هم تا با کرای ده بیشرف سازمان پا ده پیسو فعالیتو نکده نورنو باید ده کار خلاص کن
ده هغه بیرغ له مسالې نه وروسته کله چې دا به شرف ګورم وینم په جوش راځي. خانو لینکو اجازه راکا. صلاح الدین لک صبر وکا. یوسف غرتن لګم یوسف د خپل مرشوی زوی پر ځای اخلم. صلاح الدین دا ته چاپ لټه وای لینکو. زوی د فرزندی اخلم. صلاح الدین دا رازیل باید زر تر زر ونیز قومندان صاحب. دا سه نشه کېدلای. یوسف وزما زوی شي یو لاس به د غوړو کې وي یو لاس به د شاتو کې. راځه له ما سره پاتې شه. ومې ویل دا سه نشه کېدلای. زه غره ته نه ځم پلارا. نور نو څه غواړې پلارا؟ نشه کېدلای یوسفا. زه له دې خبر نه نور په تنګ شوی یم پلارا. زه نور همدلته ژوند کوم بس. زویا خیر کې خدایا. کور ته لاړ شه پلارا. زه خو در سره نه ځم. خدایا ته ماته صبر راکې. دا سړی د رازیلانو مشر دی. لاس کې خمچینه ګرځوي سم سړی. لاس کې خمچینه ګرځوي. نور نو مخدره توکي پیدا کوو. دا مسله باید نوره ختمه شي. باید ختمه شي. خوره کیږو. رازه یوسف رازه. کاش که چه جعفر هم ساغونده هم دست زلوار و چلاک حلکوی. واخلا دست آده زن سره وساته. کله ده مشرا. لتا سره هم دا خخ کاری کنه. نور نظم آروان ټول شان ستادی. پیسې زمکا زور هر څه ستادی. مشرا و یو لویه سونزه گخته یم. ماهول سازمان نه پیسې بدوی. غل دی. همدا سه ده. همدا سه ده. لده خبره نشی خبر شم لما سره دخمنی کوی. هغه غواړي چې ما ووژنی. په نږدې وخت کې به بې مشره پاتې شي. خبر اوسه. دې کار ته اجازه نه ورکوم. تا ختم شوی ماهو. ختم شوی. و به ګوره چې جعفر ته زهر ورکول څه ته وایي. ای لویه خدایه ته زما زوی وژغوره. ته یې له سمې لار نه مه اړوه یا خدایه. هغه ته هدایت وکړه. خدایه ته مې له زوی سره مرسته وکړه. خدایه ته مې له زوی سره مرسته وکړه. خدایه ته مې له زوی سره مرسته وکړه. ماهو د خاینانو پایله مرګ ده. ماهو ودریگا متختا. ودریگا وسله دی وغورځوه. تا د سازمان لپاره د مخدره توکو د خرڅولو په تور نیسو. ودریگا ونه خوځېږې. وروره ته څه وایې؟ زه داسې کار نشم کولای. غلی شه. دا خبرې قاضي ته وکړه. په دېرش کالو قید محکوم کېږې. خیر دی ما خوښې کوي. زه داسې کارونه نشم کولای. زه بې ګناه. غلی شه. مخکشا که غلبه تر نه. کمنډه کمنډه کا. سمه ده هلکانو زر کوي پاسه گئی. وشو قمندان سه. وشو وشو ډیر ښه تمثیل مو وکړ. سما دا ګرانه مډارېږه. له دېرشو کلونو قید نه وژغورل شوې. خدای دې له تا ناراضي شي وروره. ته ماته نه ښاغلي ویترنار ته دعا وکړه. هغه ته وژغورلې. پولیس مې ځان پسې کړل. لکېلې نه مې وویستل. وژغورل شوې اوږد بازیان. ښاغلی ویترناره
که ته اوس نه وای دا به زندان کې خوسا شوی و. خدای دلتا ناراضی شي وروره. سمره صبر وکړه صبر وکړه. ګوره پوهېږې چې موږ ولې ته وژغورلې؟ ځکه چې جعفر زما ښه ملګری و. ته هم باید زما ښه ملګری شې. ها والله چې کېږم وروره، هره خبره دې منم، قسم خورم. سمره سمره زه ورک شه خپل مشر څنګ ته لاړشه د نورونه ګورم. څه مو وکړل؟ هلک لیونی شو. له دې وروسته هر څه ډاکټر وایي هغه یې کوي. د ډیپو په پیدا کولو کې ورنه ګټه اخلو. سمه ده مشره. ته هم یوسف په پرله پسې ډول تعقیب کړه. امرم په ځای کېږو قومندان صاحب. زر کوی اوس نه خواره کېږو. قومندان صاحب زه د یو ساعت لپاره فکر دې هلته دی که نه؟ ورته مې ویل زه راځم، که اوس لاړ نه شم پلار به فکر وکړي چې زه له خپلې خبرې نه تېر شوم، هغه بیچاره جلۍ به بیا وځوروي. تا رښتیا پرېکړه کړې چې واده ورسره کوې؟ د وجدان د ارامولو لپاره مې بله چاره نه وه. سمه ده جلیله. زینب ته دلته څه کوې؟ څه کوم؟ کمود بند شوی دی، هغه خلاصوم. دا کار ته ولې کوې؟ پلار مې وغوښتل، پیسو ته اړتیا لرو. هغه پرېږده، زر کوه راپاسه. پلار مې درته مې وویل پرېږده، راځه. قومندانا یو څه شیان مې راوړل. دا واخله. راځه کینه، راځه جلۍ. د کمود کار خلاص شو؟ خلاص نه شو. دا چې نه ده خلاص شوی نو ته دلته څه کوې؟ ها ښکاره ده د قومندان په راتلو سره پرې مې نه ښودله. تا ته چا دا حق در کړی چې زموږ په کورنۍ مسله کې مداخله وکړې؟ قومندانه زینب ته یې څو روپۍ ورکولې؟ پوره شل لیرې ورکولې، پوه شوې؟ واخله، دا له هغه نه ډېرې دي. ځان دې پاکه زینب. بل ځل ته په زینب کار ونه کړې. ښه، ولې ولې پې کار ونه کړم؟ ځکه چې زه نه غواړم هغه کار وکړي، پوه شوې؟ ګوره په هر څه کې مداخله کوې، خو د نکاح مسله څنګه شوه؟ زه هم د همدې لپاره راغلم. د زینب پیژند پاڼه راکړه. هغه له زینب سره ده. هغه کس چې خپلوانې ترهګرو سره کار کوي، هغه د بختیار په اړه معلومات لاسره وړي؟ نه نه، تر اوسه پورې خبره نه ده معلومه شوې. البته چې زه مې د ورور قتل پیدا کوم، هغه رازیل چې هر څوک وي زه ترې خپل غچ اخلم. زینب مهرباني وکړه، پیژند پاڼه دې راکولی شې د نکاح لپاره؟ زینب دا تر ټولو ښه لاره ده. غواړې چې له ما سره نکاح وتړې؟ خو زه ستا مېرمن نه شم کېدله قومندانه. ولې دې داسې وایې؟ زینب خورې قومندان صاحب ښه سړی دی. هغه نه پېژنم، یو ناڅاپه را پیدا شو، زموږ کورنۍ کې مداخله وکړه. دا چې څوک دی څوک نه دی زه یې په اړه نه پوهېږم. که هغه وتر نر نه وای رسېدلی زه تباه کېدم. هر څه تېر شول، اوس نو مه ورخطا کېږه. ته به داسې ډېرو سختو حالاتو سره مخ شې، بل دا چې ستا مشر له عسکر او پولیسو نه ډارېږي. زما په واک کې نه دی مشره، همداسې ډارېږم. نو بیا ولې شاله وې چې زه غره ته ځم؟ ها داسې خبره نه ده مشره. نه نه،
لدينا نور سنه حاصلېږي تر ټولو ښه دا ده چې له دې نه ځان مرګی جوړ کړم. سمه ده سمه ده، کله کله داسې پېښې رامنځته کېږي. ما سره داسې یو څه شته چې له تا نه زمری جوړ کړي. ته اندېښنه مه کوه، زر کوه راځه. نشته ډاکټر، ټول ځاینه مو ولیدل، پیدا مو نه کړل. دا دوی دننه سا کوی، زه لا ډېر اندېښنې نه، دلته مړ شوم. او خدایا، ته لاړ شه خپل کار وکړه. اوس دلته هو دلته باید پام وشي. هو ډېر ډاکټره، هغه وګوره. اره احتیاط یې ووایه. دا تا زړه ورکوي، له تا نه زمری جوړوي، بیا هیڅکله له چا نه نه ډارېږي. دا ګولۍ د څه شي دی؟ مشر راکړه، سړی زړه ورکوي. د څه شي زړه ورکوي احمقه؟ دا نشه یي ګولۍ دی. اته پوهېږې د دې ګولۍ په محتویاتو کې څه دی؟ زهر دی، زقوم دی، نشه یي مواد دی. کم عقله، ما ته وګوره، سم ځواب راکړه. اته روزه پورې دې له دې ګولۍ نه خوړلې؟ والله چې نه مې دې خوړلې. ګوره، ته باید ما ته رښتیا ووایې. والله رښتیا وایم. سمه ده، ښه ده، ښه ده احمقه. که تا نه دې نه یو دانه خوړلې وای، ستا کار وخته خلاصې دی هلکه. ولې وروره؟ ملګریا، تا جعفر نه پېژنده؟ والله چې ته له هغه جعفر نه بدر کېدلې یو صفا. هغه بیچاره جعفر نه و، د دې لپاره چې هغه دا ګولۍ کارولې، ژوند یې ونه شو زغملی. لاړه، ځان یې له ګړنګ نه وغورځوم. خو پلار یې جعفر ته غلی شه. کم عقله، ته یې پلار یادوې؟ د هماغه پلار له امله هغه داسې کار وکړ. کم عقله لیونیه، په دې مانا چې زه یې تباه کولم. هغه هم په ډېرې چالاکۍ سره. ما ته غوږ شه، اوس دا ووایه چې هغه دا ګولۍ چېرته ساتلې دي؟ تا خپله ولیدلې؟ ومې لیدلې وروره. ډېر ښه. دا مخدرات وکی دی دلته مشته قمندان صاحب. مشره، دې ته وګوره، داسې ښکاري ګواکې دې سړي پرېکړه کړې وي چې ټوله نړۍ زهرجنه کړي. ډاکټره، په دې د غرونو خلک کړل، زر کوئ دا اخلو. ګوره مشره، زه څه وایم، دا هلک باید خپل پلار ته وسپارو، بیا به دا کار وکړو. سمه ده، زر کوئ. پلاره، ماخیشا، یوسفا، زویا، پلارا، پلارا، زما گرانا زویا، پلارا، ما وبخا، ما تیر وطن وکړه. زویا، د زړه سارا، زمریا، یوسفا، یوسفا، زویا، بچیا، زویا، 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 زویا. پلارا، هغه بیرغ له تا سره دی. ستا هغه کار زما زړه داسې ودردوه چې هغه مې تل زړه کې وساته. هغه ما ته راکړه پلارا. زویا ګرانا، بیرغ کته کوونکی، بیرغ زړونکی یوسف، اوس مې دا هلک خوښ شو. قمندان صاحب، زما زمره یا زویا. رازه چې لاړ شو، هغه رازیل بنیسو. سمه ده قمندان صاحب. زما ذهن ته یو ډېر ښه فکر راغی. وایم چې کله چې دا رازیل زندان ته ته یوه پیشکاری به وټوکم. دا به لیوانی چې خپل سر به په دیوالونو ووهي. الله موږ کانو مچانو سره به خبرې پیل کړي. قمندان صاحب،
څه خبره ده زما ریا قومندان صاحب نازه له یوې لویې ډلې سره راغلې ده په کچارو یې ډېر چاودېدونکي توکې هم راوړي دي دا راځي لا بیا کومه لوبه پلانه وي زر کوئ مخکې شئ دا خو چاودېدونکي توکې ښکاري هغه هم ښه ډېر قومندان صاحب موږ باید پوه شو چې دننه څه خبره ده یوازې یوه لاره ده هغه هم دروازه جلیله موږ باید په یو ډول سره په هر څه پوه شو ګوره مشره دا چې هغه رازیلانه ازادنه نه ده په رښتیا چې دا کار ډېر ګواښ کوونکی وای له بام نه خپل بخت ازمایي قومندان صاحب شاهینه ډاکټره تاسې پاتې شئ چې ځو جلیله قومندان صاحب دلته وګورئ د ولسوالۍ په نیولو کې مې ماته وخوړه په بلوک مو برید وکړه ماته مو وخوړه داسې څنګه وشول عسکر څنګه پوه شول چې په بلوک برید کېږي نه پوهېږم هغه دوو تل ماته زیان رسولی خو دا ځل به ورته سبق ورکوم لینکو د سیمې په ټولو لارو کې بچاو دیدونکي توکي ځای پر ځای شي ملکی کسان به څنګه شي دا جګړه د لینکو د وچو منځ کې لامده هم سوځېږي اوس پوه شو چې دوی چاو دیدونکي توکي ولې راوړي د دې رزیلې مخه څنګه ونیسو قومندان صاحب دا کار موږ ته ضربه رسوي ورته وګوره د ټولې سیمې په اړه خبرې کوي د قومندان صاحب نه مرسته غواړو الا ډېر ګواښونکي دي ډېر چاودېدونکي توکي راټول کړي دي په سیمه کې به د وینو سیند وبهیږي چاودېدونکي توکي او مخدره توکي چې یو ځای دي هغه ځای والو ځپئ قومندان صاحب چاودېدونکي توکي نه لرو بله دا چې له هغه ځای نه ډېر ترهګر ساتنه کوي هلته مو دننه کېدل سخت دي نو پرته له هوایي بمبار نه بله چاره نشته هو تر ټولو ښه لاره همدا ده مخدره توکي به هم ختم شي د دې لپاره چې له هوا نه مو ختمه پناه شي باید په هغه ځای کې یوه نښه کېښودل شي هو پوه شوم قومندان صاحب ظاهره وښایه چې زه سمدلاسه د اشارو کې ښودلو سیستم در ولیږم د کایاله کلي خرابۍ ته دې راوړي قومندان صاحب سمه ده پوه شوم قومندان صاحب دوه به مې ښودونکي ډلې ووتلې غواړي چې کوم کار وکړي دا بې شرفانې قیر پر ځای په لارو کې چاودېدونکي توکي کار ګوره مشره مخکې له دې نه چې د وینو سیند وبهیږي باید یو لاره پیدا کړو به مې ښودونکي وژنو بله چاره نشته د ډلې ځای مو تروسه پیدا نه کړ سمه ده پیدا کوم یې ژمنه کوم عقل دې په کار واچوه ته مجبوره یې چې د ډلې ځای پیدا کړي که نه نو هرومرو دې وژنې خبره اوسه نه پوهېږم ما ته راکه نه ما ته راکه نه نه یې درکوم دلته راشه درته مې وویل هغه راکه درکوم هغه راکه هی ودرېږه دوی وتاړه شاینا پا
پسترګو قماندان سای ازا خوایم هي سارتیا نشتا ازا یو ډیر خفقر لرم ازا خوایم چې پدې راسیلانو هیڅ راسې نه مزرفو ما سره وکه پېشکارېشتا ورته کوم سم د لاس خپل زاینه کمړه کېږي څه خبره ده دا ماینه جلیله ما ان چاودانه وکړه منډه کړې ونرسيدو دا څه دي ما ته راکا دا کشکی ګورورا خنو کشکیږي خی کشکا قماندان سر رام اوڑو حالا کانو رام اوڑو قماندان سر گولگا یاو دیر آجل دی دوا مار کار کورکی وز سوزا دا داکتر دی آجل راشی ساما دا پوشون اصا خبر آدا باشو من دی زر راشت داکتر دا زر مامایا جلائی سشوی دی دلده می ملی مانای کوا زر کوا زر راشت داکتر دا استا ما شما لکا چی خپل پلار تر غلی دی ها اخکارا دا چه دیر مزر دی اگورا ماشا سا ساما دا داکترا داکتر قرار گاتا و رسا وی اسنوزا چه هر سوا حالی که بیرتا راشا ساما دا زر کوا جوان نای وسی مرشا زر کوا وایا ته سړاوال یو به پروا موري ها میرمنه طلاق په لو دوا وړو ما شمن نه ساتنه نشي کولای چې هغه دې واز پرې کوم زه سو وایم ډاکټر لکه باندې سره مې یو دوه خبرې کولې ما شمن رانه لاړل برخول ورسته دې لوبه هغه شی پیدا کړای اقل مهیس نمانی چی ده سنگا پیدا کرده ده کم اقل ماشومانو تاسیز ما فکر بیخی خراب که دا تاسیز سبرا مزر ماشومانو خطای زما پا ماشومانو چی خمه وحا پرتا لپلار هم دست کیگی را غلی بوی روزیلی بده ول داخلو پازده در تا ما توام ها غلیشا تا سبرا خبری که بد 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 یوا خبره دی هم سمانه دا ملامات زیم چی تاسی میدل تر اوستالی اسام ادا ما خپل پریکړه کړې ده دا مالیات کلاس شي اسام دلا سبا بیرته حالت اوسه دا څه دی دلته څوک داسې ژوند نه کوي ګرانه خیرات بای تاسو لره شي واکشا ګوره ګرانه کته نه وای دوی به اوس مړه شوي وال ما ته وګورې با مې خېدونکو اتار سوچه از بیرت رازم با هیز دوال سرا کم از سوزن نگوارم سامدا سامدا خانو سلارم آقا ما ویل که خوانی زبا سما شما نوستم جوانده اوسی سامیرا خو ما شما تا هم پا عذابا بی از باید لارشم دیر مهمی دنده لرم از با پرات لمانه طول کرده گرد بشروی بی خاقل یه تاتا پکم کلی که اوسی گی آقا کلی خی اتل دا چا کلای موبایل کلای خو چانه دی ویلی د څه شي کلای اتل کا چې خپل کلی په څه خبر شوی اسا تا ته سوایم ډېرې غړې وړې پیخې دي د هم دی لپاره فکر دی هم غټ وړې د لای شي خدای په مان کور ته لاړ شي زر کوي مخ شي اسا خبره ده مخ شي بچا نو هله زر کوي زر کور ته لاړ شي عدالت د لیکل دي چې ما شمار ملایګا گونا اگرانه اپر اکتیا چه تا ما شمان ده مرگ لخلی نرا گرزا ولی دی
اوس نو ادا چې تا له ما سره یوه لویه نیکي وکړه زه هم تاته یوه ډالۍ لرم یعنې یوه خبره ده یعنې هغه ګلان نه ول هغه ګران یې ته سمدلاسه خفه کېږي یو ځل خبر ته وکړه هغه ګلان درته سید نومي رازیل نه راوړه شاهین نومای نښان ویشتونکی نه دی هغه درته راوړه زموږ شاهین نښان ویشتونکی نه دی هغه درته راوړه داسې نشي کېدلی ډاکټره دې ته وګوره لږ عقل په کار واچوه زه ولې تاته دروغ وایم اته یوه غریبه جلۍ دا ستا ستونزه څه ده ګوره زه تاته یو لوی راز وایم زموږ شاهین هلک نه دی هغه له تا سره د لیوانیانو غوندې مینه لري جلۍ د لیوانیانو غوندې اوه یا آخرم په دې خبره پوه شوې ګرانې د دغ لپاره چې زه خلکو پسې ډېرې خبرې کوم د همدې له امله زړه کې مې هېڅ خبره نشم ساتلی که زړه کې مې پاتې شي نو مړ کېږم لیکلی دی چې شاهین چېرته دی شاهین چېرته دی په کاینلا کلی کې دی هلته د لنګو په نوم یو مشر دی د لنګو مشر په فارم کې دی هلته ټول لنګو پېژني زه هم ځم ډاکټره لاړم په دې معنا چې د کاینلا په کلی کې اوسېږي مرغمانه تو ته نه پرېږدي قمندان صاحب باید اشارې ته پتم شو بل اشاره نشته یو یو حرکت کوو که یو ونیول شو بل به دوامر کوي سمه ده داسې چې ده نو لومړی زه ځم قمندان صاحب خدای دې سره مرسته وکړي وروره مرا نږدې کېږه شاته لاړ شه خیر دی د یوې ډوډۍ پیسې راکړه ډېر وږی مړ کېږم درته وایم چې ورکشه زر کفه خیر دی د یوې ډوډۍ مرا نږدې کېږه کنه په دې سر دې ولاړ خدای دې مراد پوره کا ودرېږه بمونه په هغه لاره کې خود اسی چې کایلا کړی ولسوالۍ سره نښلوي که چېرته کومه معمولي تېروتنه مو وکړه کولمې مو راباسم په سترګو نازه قمندانې زه یې ورک شلې دې ځایه زنګ دی ووایه ډلا په کایلا کلی کې د لینکو مشر سره ده ته ډاډه یې دا خبره دې رښتیا ده دا خبره مې په خپله له ډاکټر نه واورېده اوس پوه شوم چې په بولوک کې زموږ بریدوالې ماته وخوړه څه خبره ده څه خبره ده قومندان او ډلګی مشر دلته دي دلته دي زموږ پسې ته یې ځانونه رارسولي دي ته یې ویده کړی یې وای دا ته څه وایې جلی جلیلا دل ترا شئی را ټول شئی نظر کوي ما ته وګورئ ما ته خو غوښ شئی قومندان او دلګي مشر دلته دی ټول ځاینه ولټوي ټول ځاینه باید ولټول شي هغه پیدا کوي زر کوي زر کوي خواره شئی خواره شئی خواره شئی په دې معنا چې ګلان راوړونکی شاهین و دا زه څنګه په دې پوه نه شوم که لاړه شم خو قومندان ملک په ما غوسه شي خو شاهین به ډېر خوشحاله شي
ملګریه څنګه نه ځې ها قومندان صاحب ته پته مایه زر کوي فارم ته شي هیڅوک باید پاتې نه شي هر څه ته وګورئ زه شرفانو ودرګا مخکشه خو شو چې کارګرانو باندې وته جلیله دې هغه د ژغورل لپاره وخت نشته پام کا وخت تر اوله باسه خیر کې خدایا تاسو دلته څه کوئ موږ دلته لوبې کولې اصله ترورې له موټر نه ونوځئ سمه ده نه وځو سمه ده اصله ترورې نازا قومندانې ټول ځایونه مو لټول په فارم کې نشته نازا قومندانې څه څنګه نشته ها زر کوي لټول ته دوام ورکوي هغوی پیریانو غوندې دي نو ښکارېږي سترګې مو خلاصې کوي خواره شئ زر کوي زر کوي څه دې وکړل لینکو کارګران مې وشړل فارم مې تش کړ ښه دې وکړل نخه کې خود شوه کومندان صاحب بریت پایلا ولا شي حال ته کې هوا کې دې څه ده خو کې به ته ورسیږي دلین کو فارم چرتا دی دا ته مخه مخلاړه شه د کلی په اخر کې از دا په مخه دی خشه هم موږ لټوي لینکو سره یو ځای له ډیپو نه د باندې ولاړه ده نازا څنګه پوه شوه چې موږ دلته قومندان صاحب رښتیا وایي آفرین ډېره ښه خبره دې وکړه دا مسله بیا وروسته حله وو دې هلته کو رسېدلو ته لږ وخت پاتې دی وادا قپاته ده نازا اولین کوډی پوتا ده نن شوال ا فکر کوم چې ده نن کې دلشت اخو به تا وته نه شته کوم نن صاحب دلته څه خبره ده بیا لکه چې کوم څه شل لټوي حسبې زه داسې ګرځي را ګرځي داسې نه چې مونږ په نخه کړی اخر دې له ټکو بمبارې کې مړ نه شو تورا نازا د خندا خبره مکوا په تا بم نه لوي کې چلې درته ویل هسه به زای ګرځي را ګرځي شاته هم ما شومان دي دا هم قان څوک دي دا خو اصله ده ورپسې هم د ډاکټر ما شومان دي اصله ده دا خو از ما ما شومان دي الو تکا شاهینا ودرېګا جلیلا شاهینا ودرېګا کومندان صاحب Take that!
سملا سملا اصلي لگا رامو کا خیز مریا کمانڈان صاحب اصلا مشوم رات اللہ تاسو نن ټول مرډش وای هغوی خدي شاینا خدای له تانه ډیر شکر کوو زر کوا تا رامو کز مریا چرا؟ حالا دی چنگا دائی؟ خیو مشرا اسنگا چی بینی امک نیوم رو شوی دیر شکر دائی زوانان به انشاءالله ډیر زر ښه شي د دومره مرګ ژوبلې وروسته دا زوانان خو وژغورل شول جلیله له خدایه ډیر شکر کوم راځه چې ځو ۶